د دجال فتنه څه ته وایي؟ دا سینما، سود، شراب، زنا، مسلمانان په فحاشۍ، عریانۍ، په سینما، په انګریزي یهودي ثقافت باندې اخته کېدل، اسلامی شریعت الله او د الله د رسول احکام پرې ښودل، د انګریز قانون اغستل، د انګریز جامه اغستل، د انګریزانو په شانتي شکل جوړول، د انګریزانو په طرز ژوند تیرول، د انګریزو د یهودو په نصاراو په طریقه باندې خپل بچی لویول، پالل، په کلي په علاقه باندې د هغې دپاره محنت کول، مزدوري کول، دا د دجال فتنې دي. نو دا شروع شوي دي په جهان کې، لکه قادیانیت شو، او د اسلام او د اسلام د احکامو خلاف، د جماعت او د مدرسې او د پردې او د حیا خلاف چې څومره کارونه کیږي، د دجال د فتنې سره تعلق دی. دغه شانتي د علم په جامه کې، د علماو په شکل کې د دین په نوم باندې خلق پیدا کېدل، په صحابه کرامو باندې، د دین په امامانو باندې، د دین په احکامو باندې، په سنت او مستحباتو باندې ساده مسلمانان بے اعتماد کول، د هغې نه کټ کول او ځان ته صرف په حق ویل، او دا په سوونه کاله چې امت تیر شوی دی، صحابه کرام تیر شوي دي، مجتهدین تیر شوي دي، ائمه تیر شوي دي، اغی او د اغی علم تا، د اغی اجتهاد تا، د اغی فقاهت تا، د اغی دیانت تا، د اغی مجاهدو تسپک قتل د دجال د فتنی دا یو عظیمه فتنه ده. نن چې تاسو موبایل کولاو کوي نو بعضې دجالی فتنو وهلی خلک د قرآن او سنت په نوم باندې د امامانو نه، د مجتهدینو نه، د فقهاو نه، خصوصا د صحابه کرامو نه، د احادیث رسول صلی الله علیه وسلم نه امت بیزاره کوي، او دغې بېدینۍ ته، دغې شیطانی سوچ ته د حق وینا وایي. موږ حق وایو، موږ په حق لار روان یو. دا فیصله الله او رسول کړې ده چې حق څه شی، دا پټه پاتې نه ده. د دغه خلکو ژوند وګورئ، انفرادي ژوند یې وګورئ، شاته ژوند یې وګورئ، اجتماعي ژوند یې وګورئ، چې دا د کوم ځای نه را پیدا شو، لکه د خریړي غوندې اچانک راوچت شو. نه د اسلام د پاره څه قرباني ورکړي، نه د دین د پاره څه جهاد کړی وي، نه څه بل یو شعبه د دین هغه چلولی، او اچانک را پاسي او د دین په ټولو طبقاتو، فقهاو، محدثینو، مصنفینو، مؤلفینو د دین باندې، او چا چې د اسلام د پاره قرباني ورکړي، د هغې په دې خدماتو باندې په یو ځل اوبه ورواړئ. دا د دجال فتنه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دجال چې روزي نو 80,000 کسان به ورسره وي، او چې شنه شنه غوندې پټکي به والي، او د علم او د دین په نوم باندې به خلک د فقهاو، محدثینو، صحابه کرامو او د ټولې نقشې د دین نه دا کټ کوي. نو الله پاک دې موږ او تاسو د دجال د فتنې نه وساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دجال چې دنیا پیدا شوې ده په ټولو فتنو کې لویه فتنه د دجال ده، او هر پیغمبر چې دنیا ته راغلی دی هغه خپل قوم د دجال د فتنې نه یارولی دی. مستدرک د حاکم کې حدیث دی. دی وجنه مشهور محدث امام ابن ماجه رحمت الله علیه فرمایي مونږ ته به زمونږ استادانو ویلي، مشایخو به ویلي چې پکار دا ده چې د دجال دا حدیث د سکول او د مدرسې استادانو ته یادي، چې وړو ماشومانو ته اوس نه په سکولونو کې وښیي، او دا د دجال د فتنو نه یو فتنه ده، او علامونه یو علامه ده چې دجال راوتلو ته کله نږدې وخت راشي او د هغه وخت را نږدې شي نو په منبر باندې به خلک د دجال د فتنې نه څوک نه یری، په منبر باندې او په اجتماعاتو کې به د دجالي فتنو خلاف خبرې نه کیږي، او خلکو نه به دا ایري. عالمانو له پکار دي
چې د دجال نه او د دجال د فتنې نه خلکو یری. شاه محمد اسحاق دهلوي رحمت الله علیه فتوا صادره کړې ده چې کوم سړی په دې زمانه کې شاه صاحب 100 کاله مخکې تیر شوی دی او هغه امت د مخکنو محدثینو نه فقهاو نه امامانو نه بیزاره کوي او د هغې عزت او تعظیم احترام د دیوسنو خلکو په نظر کې کمی وای د دغه سړي نو فرض قبلیږي او نه نفل قبلیږي. مولانا السید شیر علی شاه صاحب رحمت الله علیه مونږ ته یو ځل فرمایل وای زه په عربو کې وم یو سړي رانه د یو مسلې تپوس وکړ ما ورته جواب ورکو راته وی چې دا تا د کوم ځای نه وویله ما ورته حدیث شریف ذکر کو چې دا خو په دې حدیث کې راغلی دی راته ویلې هغه سړي چې دا صحیح حدیث دی که ضعیف دی وای ما چې دا به عالمي تپوس مې ته وکړو چې ته عالمي وای نه زه عالم نه یم ورته مې ته طالب العلم یې وای چې نه طالب نه یم ما ته څه کار کې وای زه دلته د بلاکونو کار کوم او کار په حدیثو کې لرم وایي که دا د حدیثو ګستاخي ده که نه ده نو دا احادیث صرف په نوم باندې حدیث وایي نور په حدیث پسې نه دي حدیث پیژني نه نو قرآن پیژني نه نو اصل اواز د دې دی چې قرآن او سنت نه په عقیده کې قرآن او سنت دي نه په عمل کې وي نه په اخلاقو کې وي نه په علم کې قرآن او سنت خو زمونږ د دین بنیاد دی زمونږ د دین سرچشمه ده یو مسلمان د قرآن او سنت د رهنمایۍ نه څنګه پاتې کېدی شي خو یو په خوله قرآن او سنت ویلي هسې د دوکه کولو دپاره او یو په حقیقت کې وي نو دجال د ځان نه مخکې ډېرې فتنې پیدا کوي الله رب العالمین دې ته هر مسلمان وساتي. یو فتنه اهل الله او صالحین او فقها او محدثین دا لګي هغه خلک چې دین سره لوبې کوي دوه ټکي سبق به ویلي اب ځان ته مخې ته کتاب کیږي او دا په لکونو علما محدثین فقها دا به تا ته داسې ښکاري لکه تاسو ټول چې په یو بس کې ناست یې او د یو ګاډي سورلی یږي که نه نو دا د دجال د فتنو شکار دی د پسې چې څوک روان هم په فتنه کې اخته دی او دا په خپله فتنه ده الله دې ته هر مسلمان وساتي. دی وجنه آقای مدنی صلی الله علیه وسلم مانځه کې به دعا کوله اللهم انی اعوذ بک من فتنة المحیا ومن فتنة الممات ومن عذاب القبر واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال. یو روایت کې داسې راغلی اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جهنم واعوذ بک من فتنة المحیا والممات ومن عذاب القبر. بل حدیث داسې راځي یا الله زه پناه نیسم په تا سره د ژوندو د فتنو نه او د ژوند د فتنو نه او پناه نیسم په تا سره د فتنو د مرګ نه چې د ځنکدن په وخت کې سړی مرتد نشي او پناه نیسم په تا سره د فتنې د دجال نه. دجال د کفر یو چشمه ده د گمراهی یو بنیاد دی د فتنو یو چینه ده. دیو جن هر پیغمبر دنیا ته چې تشریف راوړی دی خپل امت د دجال د فتنې نه اړولی دی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای پیدا کیږي به زما امت کې څوک چې د سورت کهف تلاوت د جمعې په ورځ باندې کوي د دجال د فتنو نه او د دجال نه به الله حفاظت ساتي. هر جمعه سورت کهف وایي په کورونو کې ګرانی به نه د قرض چړاوېدل به در باندې نه بې اتفاقي به نه سحر به نه چلېږي دا الله د رضا دپاره وایي بازار کې وایي جوماتونو کې وایي دارنګې د جمعې په شپه وایي که مکمل نه شي ویلی ډومبي لس آیتونه اخري رکو وایي خو دا ډېر شدید ضرورت دی دې وخت کې امت مسلمه ته چې سورت کهف او د دې په مضامینو باندې ډېر محنت وکړي.